څنګه په ځان د هیڅ چا پور نه پرېږدو، یاد دې هم ساتم علي، کمه دې هم او ډېر د لګان مې پکې وپېژندل، غمه مننه هم منمه دې هم. راځئ چې زورې وګورم چې څومره زورور دي، او رامخ کې شی د چا چا په سرونو کې چخکر دي، او د پیښې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي. زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک ځناور دي، د پیښې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي. زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک ځناور دي، او چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي. د چتی څه مخو کده د چتی څه وزر دي، چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي. د چتی څه مخو کده د چتی څه وزر دي. او دا ټول خلک په ما منافقت زده کول غواړي، دا ټول خلک زمانه په رښتیا مرور دي. ځکه نظم واوره چې شکر لبا لب شکرا خبر واورا واورا خبرا اے شکر لبا اے لب شکرا خبر واورا واورا خبرا سلام خو وخلا مسلمانی دا زه هم زلمی یم کستا ځواني دا نه درنه سوال کوم نه دی مینت کوم سوالګری نه یم زه محبت کوم نه درنه سوال کوم نه دی مینت کوم سوالګری نه یم زه محبت کوم په خلا دې نشي را دې نشي د بل چا خی زما دې نشي او که بیل ما خوند زندګی وي دغه ټپه دې درته ډالی وي د غم د غټ کمر د لاندې جون ویر ماتم او ساندې ساندې عشق جوړ ترا پورې خاندې د بیلتانې خسان را باندې ما د لالي په قدر رو رو پوهوي. او یو درې شعرونه مې درته نور ویم چې الله خو دې د هر چا د نظر نه راګذار کا او الله دې د دې پورې غره د سر نه راګذار کا الله خو دې د هر چا د نظر نه راګذار کا او الله دې د دې پورې غره د سر نه راګذار کا. دا ځینې ځینې خلک خو ژوندي وسې زره به د اوسپنې لیدکی پسې د لمر نه راګذار کا دا ځینې ځینې خلک خو ژوندي وسې زره به د اوسپنې لیدکی پسې د لمر نه راګذار کا. د خوبه یم باران وخلی یاره په خیر راغلی ځان سڼ وخس اساس کې د صادر نه راګذار کا. د خوبه یم باران وخلی یاره په خیر راغلی ځان سن وخصو ساس کې د صادر نه راګذار او د زور دی نه یم خو شور به کوم زه دې ګونګی شم چې غلی یم د زور دی نه یم خو شور به کوم زه دې ګونګی شم چې غلی یم او ما به سیلاب وړي ما سیلی نشي وړی د لمدو شوو ایرو سلی یم ما به سیلاب وړي ما سیلی نشي وړی د لمدو شوو ایرو سلی یم او زه په اشرف المخلوقات کې راځم په ځان ګوا یم چې ښکلی یم زه په اشرف المخلوقات کې راځم په ځان ګوا یم چې ښکلی یم او ما چې په کم شعر د زړه وینې څکلي زه په اکثر خلکو کنځلی یم ما چې په کم شعر د زړه وینې څکلي زه په اکثر خلکو کنځلی یم او دا جبی جبی نه دي دا وعده وعده مگنا دا جبی جبی ندی دا وعده وعده مگنا دی خلق و لاس پا قرآن یخی و لقرآن تیر شوی تا دی ایلی بچو تا چل دا لامبو مور خایا ستا استازان گره زمونگ شاگردان تیر شوی تا دی ایلی بچو تا چل دا لامبو مور خایا ستا استازان گره زمونگ شاگردان تیر شوی ها زره شیر بده تا داویه ما چه ظاهری و جڑل خو پت پزره که و گده دا دا خوشاله اینا پا خالی کاله که و گده دا ظاهر و جڑل خو پت پزره که و گده دا دا خوشاله اینا پا خالی کاله که و گده دا استرگه بای پت اکده خوخ که بای پت نکده نمکی نوخ که بای پا هر بانه که و گده دا استرگه بای پت اکده خوخ که بای پت نکده نمکی نوخ که بای پا هر بانه که وگده دا حقا مغرور رنگ بنگ حقا دنگ جنه زما سندرو تا پخپل واده که وگده واا یار دیر خیار دم یو گوه حقا مغرور رنگ بنگ حقا دنگ جنه زما سندرو تا پخپل واده که وگده دا او کزره دی نیم نو پزره خود دیم کزړه دې نه یم نو په زړه خو دې یم او داسې پردی هم نه یم څه خو دې یم د چا خبره یم منی خو مینا د
د چا سندره يم په خوله خو دیم د چا خبره يم منې خو مې نه د چا سندره يم په خوله خو دیم او ما ویل پردي را وړي نه خپلېږي ویلې مونې راشنا زه خو دیم.